ستاسو په زړو ویډیوګانې کې دا ځای ستاسو خالی دی او دا اوس په دې اوسنیو ویډیو کې نشته. یعنی مطلب دا دی چې دا څنګه ټیک شو، دا څه بیماری ده او دا د ډیرو کسانو نن سبا دا مسله راځي. نو د یو ورور په فرمایش دا ویډیو د هغه دپاره ریکارډ کوم جوړوم، نو تاسو ته به هم طریقه وښیم او هغه ته هم ویم چې که چېرته کې ستاسو په ږیره کې یا په ویښتو کې داسې قسم بیماری راشي، دې ته ویل کېږي بالچر، دې ته ویل کېږي الوپیشیا ریاټا. صحیح شو کنه؟ نو دا څنګه بیماری ده، د څومره وخته پورې ما سه چل وکړو، کریم مې یوز کو، سپرے مې یوز کو، یا بل څه ټوټکه مې وکړی، د حکیم خواړه لاړم، ډاکټر خواړه لاړم؟ نو بالکل دغه طریقه راته نن خیمه. خو په دې ویډیو کې زما سه تر اخیر پورې اوسېږئ او دا ویډیو شیر کړئ، ولې چې د ډیرو ملګرو یا د ډیرو ځوانانو سره به هم داسې بیماری یا د هغوی په مخ باندې دغه چې کوم بالچر دی یا الوپیشیا اریاټا چې زما په دې تصویرانو، زړو تصویرانو کې وګورئ، تاسو ته مخامخ زما ښکاري دا زما په دې ږیره باندې اول دغه شان چل شي، اوس ته وګورئ مخامخ بالکل نږدې کېږم درته، دا دا سایډ دی ښه په دې سایډ باندې خو بالکل نشته دی، خو په دې سایډ باندې راغلی او دې خوا تاسو کتلی شئ، دې خوا یې صحیح ده. نو دې ته ویل کېږي بالچر یا بالخور، یا ورته ویل کېږي الوپیشیا اریاټا. ډاکټرانو هم تپوس کوي ځکه چې هغه اکسپرت دی، د هغوی کار دی، خو زما وایي چې څه د ځان دپاره خوښه، نو هغه د بل مسلمان ورور دپاره هم خوښه وه. نو زه به تاسو ته بالکل صحیح طریقه او صحیح خبره کوم چې ما څنګه دغه زګی واپس ټیک شو او دغه ډک شو. نو بالکل د ټول ناول به تاسو داسې کار وکړي چې د دې د ټول آسان علاج څه دی. ګورئ تاسو ته به ډاکټران وایي چې راوړئ چې یار دې کې موږ ستنی وکړو، هغه ستاسو خپل لوست ده که ستنی پکې کوئ، که څوک وایي چې یاره دې کې د خاورو تیل راواخله، هغه پې داسې داسې یوز کوم به ټیک شي، ستاسو خوښه ده. ډېر خلک به تاسو ته حکیمانو خوا له لېږي، هغه دوایي راکه، دا راکه، داسې وکړه، یا تاسو به چې کوم دې څوک به درته کشتې جوړوي، ټوټکې به درته ښایي، داسې وکړه، داسې وکړه، دا هیسم مه کوئ بس زما په هغه باندې، یعنی که دا تاسو کوئ دا مه کوئ. زه چېرته کومه خبره کومه ځکه چې ما په خپله تجربه وشوه، ما په خپله د دې هغه دوایي چې کوم دغه هم دقه ده، نور هیڅ نشته دی. ټول ناسال کیچن ته لاړ شئ، هلته به اوږه پرته وي، اوږه به غوټۍ به پرته وي، د هغې نه به پلي وشوکئ، هغه پلي چې کوم دي دا به په منځ کټکئ، یعنی په منځ به کټکئ، او کم چې ستا کم په ږیره کې ځای دی یا ستا په ویښتو کې دی، هر یو چې دی وټ ایور، خو زما ږیره وه، صحیح ده، زما دا ځای و. نو دغه پلی به په منځ باندې نیمه په هغه باندې په چوړکۍ باندې چې کلم نیم کو، نو دې کې دننه یو غوړي غونتي، یو اویل غونتي، یا دغه چې کوم تاسو ته پکې دا اوبه دننه ښکاري، ددې اوږې د پلي د اوبه دا به په دغه زګي پسې مګې، یوه هفته درې ورځې ومګه، که را نغله یو بله طریقه به وکړي، د نایي خواله به لاړ شي، د حجام خواله چې کوم هغه حجامتونو والا هغه ته به ووایې، یا به درته هغه پخپله وکړي، وایي ماله دا ځای غوڅ کړه، د دې نه لږه اینه تیراوبه، یو یې ګرم که بیخي لکه یا په قینچۍ باندې یا په بلیډ باندې، صحیح ده، ډېر نه، نو هغې نه به اینه راشي، او په دقه اینه باندې به ځان سره به چې کوم دی، نو هغه ویسې دا اوږه، د اوږې پلي هلته پکې سپین کې په منځ باندې په هغه بلیډ باندې، او هغه اوږې پلي چې کوم دی هغه په دې ځای باندې ومږې، نو دا به وسوځي، چې کله دا وسوځي نو ټیک دی، لږ تکلیف خو به برداشت کړې، نو دا به وسوځي، دغه شانتې یو هفته به دې کې تېره شي، چې کله یو هفته وشوه دا به لږ لږ دوباره د دې هغه ریزلټ په شروع شي، بیا به ډایرکټ چې کوم دی یو پیر بیا وکړه، که د دغې سره راون نه ختل په دوو هفتو کې، په درې هفتو کې دوباره دغه عمل بیا وکړه، بیا دا ځای غوڅ کړه، لږ اینه تي اوبه یوه، او دغه د اوږې چې کوم پلي دي یو درې څلور دا کټکه په منځ باندې، د هغې هغه اوبه په دې ځګي باندې ومږه، نو انشاءالله تعالی ریزلټ ته مخامخ ته تاسو ته ښکاري دغه تصویران دي. نو د یو ورور فرمایش وو چې علي بای څه دي کړي وو، نه مې دوایي یوز کړي، نه حکیم خواله تللم، نه ډاکټر خواله تللم. ها ډاکټري علاج شته بالکل، چې کوم ستنې دي یا هغه ستاسو خپل رسکه پورې ده، ما خپل رسک نه اغستو، ما سمپل دغه ټوټکه وکړه، او ایزي له بالکل آسان دی، په هر کور کې اوږه پرته ده، لاړ شئ اوږه راوالې، د هغې پلی چې کوم دی په منځ سپین کوي، او دغه چې کوم د هغې اویل دي هغه چې کوم غوړي پکې دننه یا سومې هغه په دې ږیره باندې د قشانه بالکل داسې مګی، نو دا به سوځي، صحیح ده، چې کله سوځي نو پوه شه چې یاره زما دغه چې کوم دی کوم جراثیم څه دي هغه به تې ختمیږي، او دوباره به ستاسو چې کوم هیر دي کوم ویښته دي هغه به ګروت شروع کړي، او دوباره به راغټ شي. نو دغه د یو ورور پوښتنه وه، او د یو ورور سوالات وو، په کمنټ کې به هم دا زیاتر کسانو ویله چې دا دې څنګه چل کړه، څنګه طریقه کار ده. نور هیڅ هم نه، د دې آسان علاج اوږه ده، څه شی دی؟ اوږه ده، او دغه اوږه په منځ
دوه کوي د دغه یو بچ کم دغه یوز کوي او بل یو نږدې نایي حجامت ول خواله لاړ شي دغه ځای کټ کې دا بلګ وسوځي او دغه بپی تاسو مګی نو ان شاء الله تعالی چی رزلټ 100% ریل خبره مې در سره شیر کړه صحیح ده کنه نو چې سره ځان د پاره خو خیر د بل مسلمان ورو ته پاره خو نو دغه عمل ور سره ماوم کړو الله تعالی دی ټول مسلمانان د بیماری نه وساتي او کبي هم تاسو سره په فیوچر کې وشي یا تاسو سره راغلی وي نو دا ویډیو د اقمرګرو سره شیر کړئ چې علي بای داسې خبره کوي.